بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم لکه څنګه چې مو په ریپورت کې هم له تاسو سره شریک کړل د داخلي بې ځایه شویو او راستنو شویو افغانانو د مرستې لپاره له 300 زیاتو میلیونو ډالرو ته اړتیا ده د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنری مرستیالې افغانستان ته د خپل شپږ ورځني سفر تر پای ته رسولو وروسته وویل چې د مرستو 50 سلنه یې له مرستندویانو ترلاسه کړې ده کارپوهان په دې باور دي تر هغو چې مرسته شوې پیسې په سمه توګه مدیریت نشي د افغانانو وضعیت به بدل نه کړي خو دغه مرستې د نړیوالو کابو 2 لسیزې مخکې هم له جمهوریت مودې سره ترسره کیدلې خو دغه مرستې تر کومه بریده پورې رښتیا هم سمې مدیریت شللې او په بنسټیزو ځایونو ولګېدلې تر څو افغانان د ترې ګټه پورته کړي په اوایلو کې هم نړیوالو دغه پیسې افغانستان ته راوړلې خو خپل یې د انجوګانو لخوا مصرفولې په وروستیو مودې د جمهوریت کې تصمیم پر دې شو چې مرسته شوې پیسې د مالیه وزارت ته ورکړل شي او دا مالیه وزارت له آدرس نه دی په بېلابېلو ځایونو کې په مصرف رسیږي خو اوس مهال رښتیا هم د دغو پیسو د مرستو له اړخه ترلاسه کیږي څه ډول یو میکانیزم ته اړتیا لیدلی کیږي چې رښتیا هم حق حقدار ته ورسیږي دا چې اوس مهال اسلامي امارت هم په رسمیت نه دی پیژندلی شوی نړیوال هم خپل بشري مرستې د بېلابېلو بنسټونو لخوا په افغانستان کې په مصرف رسوي او له دې څخه هم ویره موجوده ده چې ممکن دغو پیسو ته د اسلامي امارت چارواکي لاسرسی پیدا کړي بلاخره له دغه معزل څخه دا وتلو حل لارې څه کیدلی شي او په سمه توګه باندې مدیریت لپاره څه ته اړتیا لیدلی کیږي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له خپل درون میلمه ښاغلي عزیز معارج سره چا پخوانی ډیپلومات دی او همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی معارج صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ تاسو سلامونه وړاندې کوم تاسو ریکام کارانو ته او قلمون لیدونکو ډیر زیاته مننه کور ودان چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی معارج غواړم په لومړي سر کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمشنری د مرستیالې د شپږ ورځني سفر او دا چې دوی غوښتنه کړې ده چې په افغانستان کې کورنیو بې ځایه شویو ته له 300 میلیونو زیاتو ډالرو ته اړتیا لیدلی کیږي او د دغو پیسو د 50 سلنې یادونه هم شوې ده چې دوی ترلاسه کړې ده آیا دغه پیسې رښتیا هم که ترلاسه شوي اوسي په افغانستان کې د ولسونو په ژوند او وضعیت باندې څه ډول تاثیر ګذاري کړی له تاسو څخه اورم مننه ګوره راځي دغه دوه څانګې د مرستو د نړیوالو مرستو او خصوصا بیا د کډوالو چارو کې دا راوڅېړو یو دا چې دا هدف دی دوی څه شی ده مقصد دوی څه شی ده چې داسې راځي او بعضې مسایل چې دوی په خپله لاس جوړ کړي دي په خپله ډیزاین کړي دي یا د مرستو په نوم باندې رانوځي او مثلا شمېره ورکوي کله وای 8 میلیونه ماشومان د ناتار سره مخامخ دي کله وای په 2020 کال کې د اول کې طالبان چې کېناستل یو میاشت وروسته د ملګرو ملتونو لخوا اعلان وشو چې 1 میلیون ماشومان کېدای سي تلف سي خدای نه قسم ده سي بیا وای چې تقریبا 1/2 میلیون نفوس د افغانستان په غذایي توکې ترلاسه سی نه لري یعنی ټول 1/5 میلیونه او 1.5 میلیون نفوس د مملکت په تباهي کې ده بل وارې بیا وای 15% افغانان کافی اندازه غذا یا خوراکي توکي نه لري او دا تقریبا تر ډېره د بریده پورې رښتیا هم وایي اما په دې کې بیا خو سیستم نه جوړي یو پروګرام ورته نه جوړي په لویو لویو مرستندویه ادارو باندې غږ نه کوي هغوی هم بودیجه لري دې ته هم ستراتیژي لري هم پلان ورته لري پروګرام لري او باید عملي کې د کال راپور باید ورکړي زه څه کړي دي تثبیت یې کې باید بلې خواته راځي له طالبانو سره ګوري اما طالبان ته واک نه ورکوي چې دا باید دوی توضیح کړي په دې چې 100 سلنه خاوره د طالب په لاس کې ده امنیت هم طالبانو سره ده دا باید طالبان لاړ شي او سروې کړي وګوري وکتل سي چې واقعي مستقیم څوک دي یا رښتیا څوک متضرر دي چا ته زاړتیا ده اړین څوک دي بالغ نه پروګرام ورته جوړ شي خپله د افغانستان د ادارات لخوا نه په شفافیت باندې توضیح ځکه طالبانو په یو خاصتوب چې لري هغه دا ده چې دوی په حکومت کې فساد نشته که دې جزی او چیرته به مرم په عامه کچه لکه دا 100 کاله چې غلا و چور و فساد و چې هر شی دوی خوړل او هر شی دوی چور کول حتی بیت المال و غصب هر څه په دې پیمانه نسته نو بران دا به ښه پروګرام وي نسبت له دې ده که خارجیان راځي که خپله بهرنیان راځي دوی توضیح کوي هغه ته کرایه په کار ده د دفترونو کرایه په کار ده ترانسپورت په کار ده ترانسپورت کرایه په کار ده د کارګرانو مثلا د تنخواه ورکول دغه هم د دوی په معیاري ډالر باندې د دوی خپله تنخواه د پرسونل د دوی لوجستیک د دوی هوایي ترانسپورت دا
دا ټول ګودامونه دا ټول چې په نظر کې ونیسو تقریبا 50 یا 55% بودیجه د خپل باید مصرف کړي، یعنی 50% مستحقینو ته ورکول کېږي. بیا دلته بله مسله دا ده چې دوی خو بیا بدخشان د واخان په خونه سي ختلی او نه تلی سي، یا نه سروې مرسه که هلیکوپټر کې توکي وړي هغه به چې دا خلکو چا ته ورکوي ته خو به سر دوی دغه دا د کابل د ولسوالۍ د سربي هلته جنګله کورته دغه سیمې ته نسي تلی، یا مثلا دوی بیا کټهواس ته ځي، یا مثلا دوی بیا ترغونډۍ خوا ته ځي، او دوی مثلا کېدی شي نورستان ته او بیا د شینوار او دا ډېره سخت خبر ده. خو که چېرې طالبان کوي دا خو حکومت ته ته والي ناست ده، ولسوال ناست ده، قومندان د امنیت شته، مثلا د حادثاتو ته ریاست یا وزارت موجود ده، دغه په مقابل کې څه وکړي، د اقتصاد وزارت موجود ده، همدغسې د کډوالو چارو مستقیما وزارت ته څانګې مختلف کار کوي، هم به افغانانو ته پرسنل داسې نور از خپل د انیسیال مثلا ډي اچ او ده، دغه د طریق هغه ته نه وایي چې ورسې مثلا کومک وکړي، یا یو خپله یو نما، یا مثلا د خپل USAID ده او ډي آر سي ده، او مثلا دا څه ورته وایي ادم سمیت ده، مثلا ویل بانک ده، په دنیا کې دا لوی لوی شرکتونه دي، یونیسیال ده، دبلیو اف پی ده، مثلا د غذایي پروګرام ده، همداسې یونسکو ده، یون اف پی ډي ده، یون ډي پی ده، یونیسف ده، دې ته معلوم دوی نه وایي پروګرامو ته نه جوړېدل. خبره څه ده، دلته استخباراتي لوبې هم دي د پردې شاته، خپله د ملګرو ملتونو سازمان د ملل متحد دا استقلالیت نه لري، معمولا که انسان ده، له انسان یې ونیسي تر دولته، تر ډلې، تر دولته، تر ملګرو ملتونو، څوک چې په خپل اقتصاد باندې ولاړ نه وي، خپله زیربنا، خپل بنیادی، یعنی مثلا زیرمې یا اقتصاد زیربنا یې په خپل لاس کې نه وي، هغه استقلالیت نه لري. بله ښاغلی مارج، اساسي پوښتنه هم دلته ده چې په تیرو دوو لسیزو کې چې جمهوریت سره هم دغه مرستې ترسره کېدلې د نړیوالو له لورې، تر ډیره همدغه پیسې په خپله د نړیوالو له لورې څخه بیرته وړل کېدلې، په ډیرو لوړو معاشونو باندې دوی خپله دلته کارونه ترسره کول، او یا هم هغه تدارکات چې به دلته مد نظر نیول کېدل په ډیرو لوړو پیسو به رښتیا هم دغه چاره ترسره کېدله. خو اوس مهال کې که چېرته بیا هم دغه پیسې اسلامي امارت ته په واک کې نه ورکولی کېږي، او خپله د انجیوګانو لخوا څخه مصرف شي، یا هم د دوی د استازولیو لخوا څخه، بیا یې تر کومه بریده پورې رښتیا هم موثرې په افغانستان کې بللی شو؟ ځکه چې موږ او تاسې یوه ترخه تجربه له تیر څخه هم لرو. بلکل بلکل، دا خو همدغه څانګه ده چې اوس موږ پرې راځو، چې څوک به توضیح کړي. راو د پخواني دولت پاک دا خو واقعا یو مشهود کلاو چور و، حتی موږ له دې نه خبر سي یو وخت کې کوم د کمپیوټر قرارداد یې کاوه، هغه د کمپیوټر مالک چې په افغانستان قرارداد معنا دا ده، ته به ځي هلته بولي کوي، مثلا داوطلبي به ورکوي، هغه ارزان ترین ارزښت به قیمت به تاخلي، بیه به تاخلي. دغه دوکاندار خپل ورته وایي چې زه هر کمپیوټر دوی ته په $1200 ورکوم، $1200 ورکوم، دوی $4500 له بازار نه اخیستی ده، هغه بیا چې بالاخره وړه ته $6500 یو کمپیوټر دوی ته مصرف سوی و، بهرنیان هم څنه ورته ځکه هغه اداره هم ده جوړه سوی وه، چې ته به خپلې پیسې اخلې، زه به خپلې اخلم، او بس د ما کار کوي، ته غرض نه لري پیسو ته غرض نه کوي، وخت دا کار اتریش نورو هېوادونو کې هم سوی و، کرزی صاحب په خبره دوی ته ویلی چې دا کار څه کوی، له دی جی مه وړه، دوی ته مصرف کوي، یعنی چور دا پروتوکول خو شته، دا خبره خو شته، اداره هم جوړه کړې په نوم د فساد اداري په نوم باندې، هغه هم دوی ملاتړ کاوه، هغه اداره به کېناستله، وایي موږ مستند ثبوت لرو چې څلور وزیران، شپږ وکیلان، 15 والیان په فساد اخته دي، موږ اسناد لرو، اما د مصلحت له مخې نوم یې نه اخلو. هغه والي، هغه وزیر، هغه وکیل وایي چې پرون لاس راسه، سبا ته یو لکه اخیسته، وایي همدا یې د خدای د معلوم نه اخلي، یعنی په زور لوی لاس به ساتلو دا کسان، داسې په سیاست کې دا کارونه پخوا هم کېدل. نو دغه مشکلات په اداراتو کې و، یعنی که طالب ته دا ورکړ سي خو ښه ده، که ورکړ سي وس خبره دې که چې ما ویلې دغه استقلالیت ملګرو ملتو سازمان ته چې کله زبرځواک هېوادونه د ناتو هېوادونه، امریکا، انګلیس، نور دې ته بودیجه او پیسې ورکړي، مجبور د هغوی پالیسي مخې ته بوزي، د هغوی اهداف باید مخې ته بوزي، دغه نور انجوګانې، موسسات، خیراتونه، مرستې چې راځي صحیح ده، چې مرستو یوه اداره جوړېږي، دغه اداره ولې جوړېږي؟ دا لیونۍ ده، اداره جوړېږي، خو دا خپلې ګټې لري دلته، و دی ځي هلته له دنیا نه، یو نفر انفرادي ځي چارټي جوړوي، وایي یو چارټي مې جوړه کړې، خیری موسم مې جوړه کړې، ته لیونۍ دا جوړې، ته ماشومان کور ځوان ماځوان دېدګي نه لرې،
لرمه په څنګه کې ځان ته عاید په کول جوړي بیا ته توزیع کې له چانه ته پیسې اخلي چانه ته پیسې اخلي پالیسی درکې ولکه تاجر پیسې درکې او توه خدمات غ اعلان بیا وکړه دا خو هغه د اصول دی هغه مثلا رواج هم داسې چاره کیده نو بنا دوی مختبیای کډوال دوی خپله کډوال کړه دوی خپل اعلان ورته وکړه د متحدینو په نوم چې موږ خپل متحدینه باسو ځکه دوی چې یو وخت له ویتنام وتلي وو خپل متحدین نه ویستلي دوه نیم لکه کسان ازادي خواهانو چې حکومت واخیسته دا یې مړه کړه په جنوسایډ دوی مشهوره سوله په 1950 کال کې چې تاسو جنوسایډ کړی جنوسایډ هم کړی عام وزیر هم سره ایتال دا سره ده یې دغه لپاره پلمه یې جوړه کړله هله وزه خلک باسمه جازونه راوستلو حقو نه هغه کېنه تاسو به اوري که همدغه اوس موږ ته زنګ وي هغه اصلي قراردادي هغه اصلي ترجمان پاتې ده په ولایتو په کابل کې هم ناپاتې ده خلک راوستله بل اخره چې پروګرام جوړ شه له پاسه درون نه یو د نفشار راوویشته هره داعش انفجار وکړه په هغه وخت کې داعش ته کوم څه خو ته امریکا په میدان کې ناست یا طالب هم د سره ده خلک تیتو پراګنده کړه په دوه بازې ډزې وکړه هغه کړه پروګرام دا وایي ډګرې وتړوه اخلاص دنیا ته مقصد مسعود اسما متحدین راوسته بله خو اوس مهال کچیر ته اسلام اباد ته را وسلی په دوه کې دا چولی تاره وسلی په دوبای کې دا چولی په دالمور ملکو کې ما چولی تر اوسه پورې دوی سره وېس نه ده بادو بله خو خغل مارج اوس مهال پښتنه داد چی تر ډیره کټینګار پر دغه مسایلو باندې کیږي چې پیسې د دوی د خپلو نمایندګیانو او استازولیو لخوا په افغانستان کې مصرف شي او اسلامي امارت ته چې نه ورکولی کیږي اندېښنه له دې څخه دا ده چې خدای مکړه سیمه او نړۍ ونه ګواښلی شي او دلته دغه پیسې نورو ورانکارو ډلو ته پر لاس ورنشي یا دا چې نه رښتیا هم اساسي مسله دا ده چې میلیونونه ډالر درې شي او څامو نیمایي څخه د زیات بیرته خپله همدغه نړیوال په خپله یوسي چې د خپلو نمایندګیانو له لورې په مصرف رسوي تر ډیره کوم اصل ته موږ تاسې دلته کتلی شو ورازی چې او رښتیا خبره وکړو رښتیا خبره دا وکړو د نوي ټکنالوژي د نوي استعمار د نوي پروګرامو هدف همدغه ده په کوم مملکت کې دغه د یوویشتمې پېړۍ نه پیل نه تر اوسه پورې چې کومه افراطي ډله کومه توریستي ډله جوړه سوې دغه د خیریه موسسو لخوا جوړه سوې لنډه ده په ثبوت دغه ساره هم جوړه سوې ده همدغه یونیکا و بریکداس و همدغه موسسې ورسره کزینه پوښتنه وکړه وایي ما یې ترجماني کوله همدوی جوړه کړې ده پخوا وختو کې هم دغه مجاهدینو پرون داود خان وخت کې چې لاړل ایسا د پاکستان نه سو کول همدغه د عربو نه جنة الدعوة الاسلامیه و څنګه څنګه موسسې وې راغله همدوی سنبال که جو تر سپینې ماڼۍ بوت په عراق کې همدغسې کار وسه د مرستندویو ادارو دا ټولې ما وویلې نومونه اخیستل ښه نه دا ټول استخبارات دي استخباراتي ادارې دي راځي کا کې دغه اوس په افغانستان کې د داعش په نوم باندې پروژه مخ ته اچول سوې وه دغه حامیان دغه ملاتړ قطر او ترکیه وو همدوی دغه خلک جوړ کړله په دنیا کې کرته پورته وګرځوله له سوریې ټول داعشان یوغوریان تریننګ شوي او د سوریې نه داعشان راغلي په ترکیه کې موجود وه غوښتل یې چا وایي ډګرو د افغانستان دوی ته ورکړي او دغه پرې راولي چین په خبرو معامله امریکا سره وکړه چې تا کار به نه کوي جیکس لاړه هلته د قرغزستان قزاقستان ترکمنستان ازبکستان سره پروتوکول لاسلیک په 2006 کال کې چین خیمه ورسره کېنه مکرر سیستماتیک جلسې کوي وی خو دلته تر تبارو دې ته به غرض نه کوي چې بیا زه دغه هلته لویه امپراتوري ته په زه جوړوم ولاکه بیا رانه مرکزي اسیا ته هم لاړ سي د تبت مسله او سینګیان مسله او د لالای ورسره حل کړه تقریبا یو معامله اوس ورته دی چورکه سه روسیه وتلې چې داعش د مال لپاره چې ته داعش جوړې زه سپاتې کوم لکه سوریا او دې چې مې څه وکړله ما ته ښه پلمه ده جوړې کړه وډار سه بالاخره تبدیل کړه القاعده یې رامخته کړه چې زه به القاعده جوړوم ایران هم ورته ویله چې ته داعش جوړېدل ته مذهبي جګړې کېږي او دا او دا بیا مشکلات دا او هغه خو په هر صورت القاعده هغه کړه د امارات متحده عربي ته یې وویل خطر اسه وایي ډګرو تخنیکي په نوم باندې واوره هوا شل کاله کې یوازنی شی چې سم جوړ سوی ده او خارجیانو بهرنیانو د خپل ځان دپاره ښه مدرن جوړ کړی ده هغه وایي ډګر نه ځکه دوی هوسا راسي هوسا لاړ سي او بل که تخنیکي چارې خرابې سي خو هر څه انجینر ته پیسې ورکړه څو روپۍ او څو ټانګې ورکړه چې راسي جوړې کړي دا نه اوس معلومه چې په چلتار کې راکته کېږي انجینر په نوم باندې عربان دي صاحب حبیب الحبیب السلام علیکم بادرکه دا څه پېږه دا څول ده
او بیا بعد پاکستان سره کده کی څه پم څه معلوم دا کارته bale خو خغله مارج او څوک اجازه لري چې په وین کې اگر کنټرول کی اوس مهال کداغه وضعیت مونږ تاسو په افغانستان کې لیدل شو یا هم د ملګرو ملتونو د بیل ابیلو ادارو دغه برخوردونه لیدل شو دا یوازې مونږ تاسو په افغانستان کې لیدل شو یا دا چې نه هر هغه هیواد چې رښتیا هم دغه سي نظامونه پکې یو په بل پسې ړنګیږي دلته نظام ثبات نه پریښودل کېږي د دوی دغه چارې دوام لري او برخوردونه هیڅ تفاوت نه لري صرف وقتاً فوقتاً دوی حالاتو ته په کتو سره خپل هم دغه مغرضانه اهداف دي چې پلي کوي ګوره د لیبیا تلار سه مصر تلار سه د لبنان ته وګوره دا نور مملکتو دنیا یمن ته وګوره سودان سومالیا د اوس نایجیریا او نور هیوادونه چې دي تقریبا داسې لار سه چې شپږ اویا مملکته کې سلته مثلث ده په دغو مملکتو کې نظامونه په ډول ړنګ سوي دي بیا خلک دومره مجبوره کړي دي حاقر کړي دي فقیر کړي دي اړین کړي دي چې بالاخره دغسې ادارو ته ضرورت پیدا سی ماجرینو د کډوال د سه اولګه د سه سوې تنزی د غذایی پروګرام د سه اله صحی د روغتیا د واکسین د صندوق د ماشومانو د یونیسف د دا دا دغه بیا ور زیاته دغه مملکتونه هم دغه اویا کالو را دې خواته دا شپږ پنځوس شپږ اویا مملکته یادوم دغه اویا کالو را دې خواته مکمل هم دغسې نظام د ساتلی ده د خپل اثر په همدغو اداراتو باندې نو بنا هغه مملکت لکه ایران ایران ته ورته خبرې وي همدغسې حزب توده سې بیا کراکرا تیتو پراګنده سه او بیا نو دغه خمینی یې له فرانسې نه راوسته یو خواته مجاهدین خلق هم سه واخیستل او پروګرامونه دوی مهار کړه دا مسله زه زر خپل اقتصاد ته خپل ژمنو ته کار وکړ وو پیسې اخیستلې د فرانسې او د انګلیس ښه کومکونه ورته راغله په لویه پیمانه باندې دوی یو کار وکړ چې خپلو زیرمو ته زر متوجه سول او دغه مذهبي امارات چې دي مثلا دغه ودانیانې چې دي او مدرسې حسیني او دوی زهته وایي دا یې زه جوړه کړه وایي دا تیم منبع یې ته جوړه کړه زیارتونه ډېر فعاله کړه تبلیغ ورته وکړه هره ورځ په میلیون تومن هلته خلک مساعدت کوي کومکونه کې ده راټولوي بلې زر غنم او زراعت او ماشینیزم میکانیزم دې ته کار شروع کړه کراکرا دغه د برق سیستمو دا یې جوړ کړله ځان له دغه شانه خلاص کړو وسهغه خپلې خبرې په نړیواله کچه کوي وته روسیې او له چین سره رابطې جوړې کړي دي هغوی هڅوله چې ورڅخه هند او پاکستان او له افغانستان دوی سره وي اوس هغه محمود احمدینژاد راپورته کړی ده ځکه هغه نو داسې افراطي ږیره او لونګۍ او دانه لري هغه اوس ناسته تمام ورځ خلکو سره غږېږي ته ویلی چې پر بلاک جوړ کړي دلته او امپراتوري خپله جوړه کړي یا کي کله افغانستان ته هغه ورځې مصاحبه له تلو تلون سره کوله بلې خواته بلې خواته دوی خپل کار اوس کوي که موږ همداسې پاتې سو او همدغسې احتیاط همدغسې خیراتو ته دغه زیربنا ته کار ونه کړو اقتصاد ته کار نه کړو تر هغه چې موسسې دي تر هغه چې دا زموږ پلار ونه کړو او مور نه دي چې راځي موږ سره مرسته کوي زه ملت ته په صراط وایم دا خپل مقاصد لري یوه ټانګه طالب ته نه ورکړي چې توصیه کړه وبه ګورې که یې ورکړه بیا هغه وخت صحیح ده د طالبانو څو نفر به استخدام کړي په خپله ځي په خپل استخدامي دغه شل کاله په افغانستان کې هر چارواکي ټک ټاک کېده یونما ټاک واضح خپل د یونما حکومت تقاعد ریټایر کارمندان دا خبره په صراط کوي د هرې ونوم چې وخت درته وایي وایي دا یې موږ ټاکلی ده خپل چارواکو ویل له سفارتونه وایي دایتونه اخلي او دا کوي دا بیا څه نه دي دا بیا راځي خپل استخبارات مخې ته بیایي رژیم بدلوي سیستم بدلوي هر څه څه کوي دا یې دوی کار ده د کډوالو په دې څه که ته رښتیا مرسته کړې وای کډوالو وزارت سره پروتوکول راځي که ورکه یو میلیون ورته وایي بېرته زه شفافیت نه غواړم لس ماته راکړه بله خو نن ورځ کا خاغله مالج کنن ورځ د 300 میلیون ډالر څخه د زیاتو پیسو غوښتنه کیږي ترڅو په کور دننه د بیزیا شوی او ملاتړ د پریوشي نو په دې کې د 50% یادونه کیږي چې تر لاسه شوی دی آی دغه پیسې چې 50% هم تر لاسه شوی دی موږ تاسو کو چیرته وګورو نو له 150 میلیون ډالر څخه زیاته کیږي خو که فعلي وضعیت ته د افغانانو وګورو د بېځایه شوي وګورو نو چندان تغییر نه پکې راغلی دی او نه هم دوی په نس ماړه شوي دي یعنی دغه پیسې اوس مهال چې راغلی دي ستاسو په نظر رښتیا هم دوی کډوالو ته ورکړلې بېځایه شویو ته یې ورکړلې یا دا چې نه په دې کې هم ستر فساد موجود دی او خپله نړۍ پکې دخیله ده بلکل همدا وروستۍ خبره ده که چېرې دا کار سوی خو هغه د مطبوعه سته خپله وزارت مهاجرینو د عودتو کډوالو چارو کې فعاله ده استخبارات هم فعال دي دوی به رپورټ ورکړي خپله دولت به دوی څه وړاندې مخکې د ملګرو د اتحادي اروپا متحدو او نه پوهېږم دغه د اسیا پراختیایي بانک 150 میلیونه ډالر اعلان وکړه افغانستان ته څه شوه دا پیسې
یو سل 50 میلیونه ډیره پیسې 50 میلیونه ته ورکه سبا ته افغانان ټول ماړه کیږي خو غذایي توکي درته اخلي ورکوي برم برعکس دغه ورځپاڼو نرخونه هم جګېږي لوږه هم زیاتېږي فقر هم زیاتېږي دا خو په لوی لاس مه دا کار وکړي ما ویلې دا استخباراتي دي که چیرې موږ ورته سیستم ولرو پروګرام ورته ولرو موږ خپله یو مرکزي قوي حکومت ولرو یو لاس اوسو قانون ولرو موضوعي قانون دغه ته اوس موضوعي قانون پکار ده موضوعي قانون چېرې وسره یم شرط په قانون څه کوي خارجه ده وایي تاسو شرط نمبر هم څه ورسره کوي دلته اوس اداره پکار ده چې یو سرپرست وزیر ناست وای چې مسؤول وای ساده مسؤلیت وای او که قوي کابینه وای او د کابینې سرپرست هم نه وای خپله یو صدر اعظم ناست پوښتنه ترې کړې وه چې هلکه پیسې څه شولې څه دې وکړلې ورکړه ګزارش ورکړه کابینې جلسه کې راپورته کړی وای بیا په هغه صورت کې موږ کوی چې لکه د ایران مثال مه ورکوي مرستې واخیستې ما مهار یې کړلې نور هېوادو دا کار وکړی سو وای مصر وکړه مصر لیبیا هم لګیا ده اوس سیستم ورته جوړوي موږ تنها ناست همدې ته اوبه لرو اوبه نه سو مهارولی مرستې راځي موږ ته زراعت ښه شاړې مځکې لرو مګر نه سو آبادولی غرونه مادنه لرو مارکیټو ته نه سو جوړولی ناست سرپرست مړ کېږي ولا دستنا خوردهس دستنا تر څه وخته لاس نه وهلي دي باید په کار واچو چې کادرونه لرو استفاده نه کېږي صنعت بهترین تولید صنعت او بهترین مالداري موږ لرو مرم استفاده نه کېږي څلوېښت زره ته کارخانې وړې غټې ولره په هېواد کې تر پدې شلو کالو کې جوړې شوي اتلس زره صنعتي پارکونه دي دا څه سول ولې کار نه کېږي برخو هماغه روان ده برېښنا له ترکمنستان او ایران ازبکستان روانه ده نو ولې کار په لوی لاس باندې معطل ده موږ هم طالبان هم ګناه لري نړیوال همدغه نړیوال سره کېن ورته دغره پیسې ده راکړلې دا د کړلې سیستم ورته جوړ کړو ته رایه که موږ خپله توضیح کوي تا انجو ته ضرورت نشته موږ خپله کورنۍ انجوګانې لرو یا خپله وزارت ته موجود ده خلک هم بېکار دي مسلکي کسان دي که چېرې نه کړې راوځه ملت ورته دغه پیسې دروغ وایي دغه یې موږ ته را نه کړې دغه یې دروغ ویل داسې کړلې لکه کردي سې او دوه درې واره جرات وکړه تلویزیون ته راووته په 2006 کال په 2009 کال په اخر وختو کې 2014 کال کې واضح ویلې چې دغه پیسې دوی راوړلې ویې وړلې بېرته خلک راته مړه کړه پلان پسان پسان دا کار یې وکړ حتی له یو تلویزیون کې لازه واکم نه لرم دغسې طالبان دي راوځي ملت ته دوی وایي دا خو دغه بیا باید بدنامي ده کېږي بلې خوا چې ګورې طالبان چې ګورې والیان خپله خوله دي په وطن کې په هېواد په ولایت کې مطلق کلداره چلېږي پاکستاني پیسه چلېږي بیا د علي جناح عکس هم پکې ده هغه یې په افتخار او عجب کې ښه ده بیا هغه باندې لمونځ هم کوي بیا هلته ځي د احمدشاه بابا د میرویس نیکه د امان الله خان په عکسونه د رنګونه وي دا شریعت کې نشته او ده د خپل کور والا او د کور په جب کې چې کلدار وینو نه باسي هغه بیا خیر خیرات ده دا خپل ارزښت له ایسته کوي معنویات من تحصیل لري خلک فکر کوي دلته لا تر اوسه حاکم ما پاکستان ده خپل افغانۍ ته ارزښت راکته کول بیا سیاته کول خپل هویت خپل ارزښت خپل افغانۍ ولې زه ځکه کلدار او کلدار ارزښت له افغانۍ نه ټیټ ده دا خپل مخپل پیسې له منځه ولې غلا ده فساد هم قومندان هم نه کوي هم والي کوي که چېرې غلا او فساد نه وي خو کلدار ولې چلېږي تا په حریم کې تا ته حاکم تا ته والي امر وکړه که یو کچالو باندې څه څوک غلا کوي غلا سپرې کوي او په خرو یې سپری بیا مخونه پرې تورې خو اعلان ورته وکړه دی کلدار هم سل له سبا منه ده خو نه لري اجازه هم لري درته وایي چې وخت دغه څو روپۍ دا دغه بنډل ته وخت دا نور بنډل پرېږده ښار کې زه خپله کلدار وچلو چې خپل حاکمیت ثابت کړم پخوا حاکمیت همدا راکوه چېرته چې چا څه د پاچا سکه چلې ده هلته یې دا حاکمیت چېرته به یې ده په نوم خطبه ویل کېدل هلته به یې دنه خلکو بیعت کاوه هوا کې کورنۍ او بهرنۍ هغه خو نه مثلا 200 درې سوه کاله مخکې ډیپلوماتیک راو به چېرته وو چې بهرنۍ حاکمیت چېرته به یې سکه چلې ده هغه ځي که سکه چلېږي هلته حاکمیت د پاکستان د هغه والي غلام ګوډاګی غل ډېره ډېره زیاته مننه خود به نسیار راځي بول به راځي کډوالو په نوم به خپل پروګرامونه مخې ته به یې پیسې مو سخت نه ورکوي خپل سایګری به کوي خپل جاسوسان خپل القاعده او خپل داعش به جوړوي بېرته به ځي ډېره زیاته مننه په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي کور مودان ښاغلی معارج په بحث کې مو راسره برخه واخیستله مننه کوم لیدونکو په بحث کې راسره ښاغلی عزیز معارج پخوانی ډیپلومات و چې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ د مرستیالې د شپږ ورځني سفر او همداراز په افغانستان کې له کډوالو سره او بې ځایه شویو سره د مرستو په اړوندو مسایلو یې راسره بحث او خبرې اترې درلودې لیدونکو په دې سره راګرځو خبري ساعت هم پای ته رسوو له تاسې هم منندوی یم پاتې وخت مو په خیر